درانوریدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. په تیر درس کې مونږه د آیټم لیست په اوله برخه باندې خبرې وکړې. نن چې د آیټم لیست دویمه برخه ده، په پاتې مسایلو باندې سر خبرې کوو. نو راځم کویک بوکس پروګرام ته. دغه نه وروسته راځم د آیټم لیست صفحې ته، چې دغه صفحې د تاریخ نه مونږ کولی شو نوي آیټمونه خپل پروګرام کې اضافه کړو. دلته راځم، رایټ کلیک کوم، نیو انتخاب ومه. تقریبا سروس آیټم، انوینټری پارټ، انوینټری اسمبلی او نن انوینټری پارټ باندې مونږ خبرې کړې وې. نن دې نه مخکې چې زه په دې نورو آیټمونو باندې، چې په نوم د سب ټوټل او ګروپ او ډسکاونټ د نور شیان یادېږي، په دې باندې خبرې وکړم. یو ورور میسج کړو چې استاد، مونږ ته په انوینټری پارټ کې په دا سب آیټم باندې هم لږ خبرې وکړي، معلومات راکړي چې سب آیټم څه دپاره استعمالیږي. نو غواړم په دې باندې اول خبرې وکړم، دغه نه وروسته غواړم چې بیا په متبقي درس باندې بحث وکړو. نو سب آیټم لکه څنګه چې ما تاسو ته مخکې ویلو، که چیرې مونږ سره یو مین آیټم وي او هغه آیټم فرعي آیټمونه نور ولري، نو بیا دا کمانډ مونږ هلته استفاده کوو. لکه د مثال په طور باندې، زه یو کمپیوټر فروشي لرم صدیق عمر مارکیټ کې، او هلته چې دی زیاتره مونږ دا د ډیل کمپنۍ سکرین او کیبورډ او په همدې شکل باندې چارجر او بیټری دا شیان راوړو. نو زه دلته راځم، لیکم چې ډیل لاتیټیوډ، صحیح شو، لاتیټیوډ او 5580. مثال په طور باندې دا مصر یو ماډل دی، صحیح ده، دا مصر یو ماډل دی. او غواړم چې دې ماډل کې مو سره څومره کیبورډونه دي، څومره مثلا سکرینونه دي، څومره بیټرۍ دي، څومره چارجر دي ماډل لپاره، هغه دې کې سب آیټم اټ کوم. نو دا از ا مین آیټم اټ کوم دلته، او نور هیڅ معلومات نه لیکم دلته، ځکه دا مین آیټم دی مونږ سره. لیکم معلومات ولیکه څه فرق نه کوي، چون دا اوس خو یو عام نوم دی که نه. نو دا مونږ پرچیز کوو، نه انفرادي مونږ نه پرچیز کوو، صرف نوم لیکلی. پرچیزنګ چې کوو مونږ یا سیلس چې کوو، دغه پرزو کوو، صحیح شوه، د نور انوینټری پارټ کوو. دا خو یو مین نوم شو، نو په دې خاطر نور شیانو کې مونږ ګوتې نه وهو دلته. که چیرې اکاونټونه شیان ذکر کوي یو مشکل نشته، زه مثلا دلته راځم سیلس په نوم اکاؤنٹ انتخاب هم، دلته د کاسټ په نامه باندې، کاسټ آف گڈ سول په نامه باندې هر اکاؤنٹ انتخاب شوی دی. اوکے کلک کوم، هلته یو دنه مین آیټم ما سره جوړ شو په نوم د ډیل لاتیټیوډ 5580. اوس په دغه ماډل کې چې مونږ سره څومره کیبورډونه دي، څومره مثلا سکرینونه دي، بیټرۍ دي، هغه دلته مونږ اټ کوو. بیا زه رایټ کلک کوم، دلته راځم نیو انتخاب اوم، دا ځل بیا هم انوینټری پارټ اټ کوم. راځم لیکم چې بیټرۍ لیکمه، صحیح ده، بیټرۍ لیکمه. او که چیرې تاسو داسې کوئ چې ماډل ورسره ذکر کوئ، ام ښه دی، که نه ذکر کوئ ام مشکل نشته، ځکه دا چې دی زه سب آیټم جوړوم. نو کله چې یو سب آیټم مونږ د مین آیټم ممبر جوړو، په دې معنا چې دغه بیټرۍ د هغه ماډل ده چې هغه مین نوم مونږ هلته انتخاب کړی ورته، صحیح ده. نو زه دلته راځم، بیټرۍ مې ولیکله 5580. دا اوس خپل مین آیټم دو تم نه، دا سب آیټم دو دغه مین آیټم دی چې په نوم د ډیل لاتیټیوډ دی، یعنی دا بیټرۍ چې دی د دغه ماډل کمپیوټر بیټرۍ دی. نو اوس ته کولی شي دلته مثلا قیمتونه شیان ذکر کړي، چې زه ولیکم مثلا دا ماته دا بیټرۍ ماته تمامیږي مثلا په 1200 روپۍ باندې، صحیح شوه، او خرڅوم یې په 1500 روپۍ باندې. او دا کمپیوټرونه شیان تیار دي، ځینې زه انتخابوم، سیلس میں انتخاب، کاسټ آف گڈ سولډ، کوانٹیٹی آن ہینڈ ما سره نشته، هغه شیان کې ګوتې نو، هم فقط ری آرڈر پوائنٹ لس لیکم ورته. او ڈسکرپشن کې لیکم چې مثلا 3 hours یا 3 hour لائف، صحیح ده، درې سره چې دا لائف لري. او څنګ سره لیکم ورته پلس ایکسلنٹ لیکم ورسره، په دې معنی چې دا بیټری اسٹیٹس ایکسلنٹ دی، ہیلتھ ایکسلنٹ دی، او درې سره چارج ساتي. دغه نه وروسته بیا اوکے نه کلک کوم، نیکسٹ کلک کوم. راسم دلته بیا څه کوم، لیکم چې سکرین، صحیح ده، سکرین لیکم ڈیش 5580. او دا هم سب آیټم د څه انتخاب ومه، د دغه مین آیټم انتخاب ومه. دې کې هم تاسو کولی شئ سه ډسکرپشن ولیکئ، کلک کې ولیکئ، کنه لیکئ، مهم نه دی. زه تم دا سکرین ماته په 2000 تمامیږي، صحیح ده، او زه خرڅوم په 2500 افغانۍ باندې. او نور شان ټول انتخاب شوی، فقط دغلته راځم لیکم چې لس ری آرڈر پوائنٹ لس لیکم،
بیا څه کوم نیکسټ انتخابوم په همدې شکل باندې راځم لیکم که کیبورډ لیکم کیبورډ 50 اته سلویخت او دا هم سب آیټم د دغه مین آیټم انتخابوم صحیح ده دا مې دلته انتخاب کو هغه نه وروسته د ده قیمت هم لیکم کیبورډ مثلا په 800 روپۍ ماته راځي او خرڅوم یې په 1000 روپۍ باندې د کیبورډ صحیح شو اکاونټونو تیار انتخاب دی اوکې کلیک کړئ نو اوس تاسو وګورئ دلته دا موږ سره مین آیټم شو او دا چې دی موږ سره سب آیټم دی دا سب آیټم په دې مانا چې دغه آیټمونه د دغه مین آیټم سره ارتباط لري دا چې دی د دغه کمپنۍ د دغه ماډل موږ سره بیټری کیبورډ او سکرین دی نو دا او تفاوت د مین او سب آیټم چې تاسو په دغه شکل کولی شئ په سلهاو نور مین او سب آیټمونه جوړ کړئ راځو نوي درس ته راځم بیا رایټ کلیک کوم نوي انتخابوم نوي مې چې انتخاب کو بل موږ سره دی ادر چارجز ادر چارجز دی دپاره استعمال وګورئ کله کله داسې کیږي چې مونږ بعضې مشتریان چې دی مونږ ته لیټ پیمنټ کوي مونږ د یو مشتری سره چې دی پیمنټ ټرمز داسې کړی چې ورور ته به مونږ ته په یو میاشت کې روپۍ راکړې خو که چیرې د یو میاشت نه آخوا ته تا ماته پیسې راکړې یا دې په دوه میاشتو کې راکړې یا د دوه میاشتو نه د آخوا راکړې ته تا باندې وروره 2% یا 15% یا د فیصدی په اساس هم کولی شي د پیسو اگزاکټ پیسو په واسطه هم کولی شي یا 15% د هماغه انوایس اضافه نور پیسې در باندې چارج کوو او یا هم ورته ویلی شي چې 1500 روپۍ یا 1000 روپۍ څومره انوایس چې فرق نه کوي 1000 روپۍ تاسو نه موږ اضافه اخلو نو دا چارجز موږ دې دپاره استعمالو یا مثلا زه یو چا ته ټریننګ ورکوم صحیح ده د کویک بوکس ټریننګ ورکوم د کویک بوکس ټریننګ سره چې دی چې کوم سرویس دی د هغه سره سره چې دی بعضې نور چارجز هم زه په هغه باندې څه کوم امپلیمنټ کوم د هغه څخه اخلم نو هغه تاسو دلته نه جوړولی شي نو زه راځم څه کوم لیټ پیمنټ په نوم باندې یو چارجز جوړوم صحیح شو لیکم چې لیټ پیمنټ چارجز داسې دا مې ورته انتخاب کړو صحیح شوه چارجز مې انتخاب کړو او دغه نه وروسته دا مین آیټم دی ورته بالکل مین آیټم دی بل دلته راځم اماؤنټ تاسو کولی شئ ډسکرپشن کې څنګه لیکم اماؤنټ کولی شئ تاسو د فیصدی په اساس باندې ولیکئ او اگزاکټ اماؤنټ هم ولیکئ مثلا که چیرې زه تنه مثلا عادت ولیکم مثلا 1000 مې ولیکل دا په دې معنی چې دا فکس اماؤنټ به پاغه چارج کیږي او که چیرې وچ تنه فیصدی دی چارج شي چې څومره انوایس دغه 15% دی چارج شي بیا 15 ولیکئ او څنګه سره د پرسنټیج سمبول هم ولیکئ بیا دا پرسنټیج چارج کوي او دا هم موږ دپاره چې شي د انکم دی په نوم د ادر انکم په نامه باندې دلته موږ کولی شو باید موږ سره یو اکاونټ اوسي په نوم د ادر انکم یا لیکلی شئ لیټ یا لیټ پیمنټ چارجز انکم صحیح شوه څه رقم نوم چې تاسو ته ورکوئ فرق نه کوي فقط ټایپ به دغه اکاونټ څه انتخابوي تاسو انکم انتخابوئ ځکه دا زموږ انکم دی نو دلته موږ سره په نوم د ادر انکم چی نشته دلته وګورئ موږ سره فقط سیلس دی سرویس انکم دی او شپینګ ډلیور انکم درې اکاونټونه دي زه راځم بل اکاونټ جوړوم دلته په نوم د ادر انکم صحیح شوه ادر انکم مې انتخاب کو او دغه نه وروسته مې سیو باندې کلیک وکړو او دغه نه وروسته مې په اوکې باندې کلیک وکړو دا تاسو وګورئ دلته ما سره اوس یو دنه لیټ پیمنټ چارجز په نوم باندې چارجز په نامه باندې یا چارج په نوم باندې ما سره یو بل آیټم جوړ شو دا به چارجز سیدی باندې رایټ کلیک کوم ایډټ ته ځمه دا چارجز کوم یو اس ور سره اضافه کوم په اخر کې صحیح ده چارجز اوکې مې کلیک کو نو دا موږ چیرته استعمالو دا شیان چې تاسو موږ دلته جوړ کو دا تاسو ته مخکې مو ویلې چې کله موږ خپل وینډر ته پرچیز آرډر کو هلته پکاریږي او په همدې شکل باندې کله چې موږ خپل مشتری ته انوایس جوړو هلته هم پکاریږي د مثال په طور باندې موږ څه کوو راځو وینډرس مینو ته دلته راځم څه کوم کریډ پرچیز آرډر باندې کلیک ما وکړو زه غواړم چې خپل یو وینډر ته پرچیز آرډر وکړم چې وروره ماته دغه دغه شیان پکار دي زه هغه ته آرډر کوم چې دا شیان ماته آماده کړه نو دې باندې چې کله تاسو کلیک وکړو موږ سره اوس د پرچیز آرډر صفحه خلاصیږي دا ګوري موږ سره پرچیز آرډر صفحه خلاص شو دلته زه د وینډر نوم اخلم مثلا ایکس وای زد زه غواړم یو پرچیز آرډر وکړم د کوم آیټم آرډر کوئ تاسو ګوري هغه آیټمونه چې موږ هلته جوړ کړي هغه وټو دلته موږ سره ذکر کیږي دا وګورئ تاسو نو که چیرې تاسو هلته آیټمونه نه جوړ کړي نو دلته بیا تاسو مشکل سره مخامخ کیږي مجبور استئ سر نه تاسو آیټمونه جوړ کړي چې دا یو غټ جنجال دی نو په دې خاطر کم شی چې کم آیټم چې ستاسو په بزنس کې اخستل کیږي او خرڅول کیږي یعنی ان کیږي او آؤٹ کیږي هغه به تاسو ټول په آیټم لیست کې اضافه کوئ که هغه سروس آیټم اوسي که انوینټر پارټ اوسي که نن انوینټر پارټ اوسي یا انوینټر اسمبلی اوسي دا فرق نه کوي او په همدې شکل که تاسو چیرته دلته راشئ وګورئ دا زه کلوز کوم راشم زه چیرته کسټمر ته راغلم کسټمرس کې دلته مې کریټ انوایس باندې کلیک وکړو
دل تاسو بیا وګورئ، زه راغلم مثلاً دا اے بی سی په نوم باندې یو کسٹمر دام انتخاب کو، آیټم کوټه چې کله زه راشم وګورم هماغه آیټمونه ماته راوړي. مثلاً یو مشتری د ماغه دپاره پروپوزل رایټنګ وکړو، د هغه مکمل معلومات دلته اټومیټیکلی خپله راځي، ډسکرپشن کې معلومات راځي، د آیټم نیم دلته راځي، د هغه قیمت دلته راځي، صحیح شوه؟ او کوم آپشن که چیرې ټاکسیبل موږ انتخاب کړی، ټاکسیبل راځي، که نن ټاکسیبل انتخاب کړی، نن ټاکسیبل راځي، صحیح شوه؟ نو آیټم چې دی موږ دغلته استعمالو، او دغه نه لاندې بل آیټم چې موږ سره دی، رایټ کلک کوم نیو ته ځمه، بل موږ سره څه شی دی، بل موږ سره سب ټوټل دی. ګورئ، زه چې کله انوایس جوړوم، راځم کسٹمر ته کریټ انوایس باندې ما کلک وکړو. مثلا دغه مشتری ته زه غواړم یو انوایس جوړ کړم، د سی دی ویلې چې وروره موږ ته کویک بوکس ډیسکټاپ ټرننګ هم پکار دی او کویک بوکس آنلاین ټرننګ هم پکار دی، صحیح ده؟ د ټول قیمت څو شو، دا یو 5000 شو، بل 3000، صحیح شوه؟ یو ټرننګ که چیرې غواړئ تاسو دا مکمل اټومیټیکلی دلته ټوټل شي، دا خو صحیح ده چې کله تاسو دا انوایس پرنټ کوئ، پرنټ پریویو کې تاسو وګورئ، هلته موږ ته ښیي سب ټوټل، ښیي موږ ته ټوټل، موږ ته ښیي دا وګور دا ټوټل دی. خو که چیرې تاسو غواړئ دغلته یو راه بله جوړه شي چې په نوم د سب ټوټل چې همدلته موږ د ټوټل کې، نو دې دپاره بیا موږ څه کوو، راځو چیرته لیست ته راځو، آیټم لیست ته راځو، دیزې کې رایټ کلک کوو، څه کوو، نیو آیټم انتخابو، دلته بیا سب ټوټل انتخابو. سب ټوټل ته څه نوم ورکوئ؟ زه ورته لیکم چې ټوټل اماؤنټ. که چیرې تاسو ټوټل اماؤنټ لپاره سب ټوټل جوړوئ، دلته به اماؤنټ انتخابوئ. که چیرې تاسو کالم وبخئ، کوانټیټي کالم دپاره تاسو غواړئ چې تاسو د هغه کوانټیټي ټول ټوټل کې، نو بیا تاسو به دا انتخابوئ. که چیرې تاسو غواړئ چې پرایس تاسو د ټوټل کې، بیا پرایس به انتخابوئ. او که چیرې تاسو غواړئ چې کاسټ تاسو د ټوټل کې، تاسو به کاسټ انتخابوئ. زه اماؤنټ انتخابوم، دلته زه کلیکم چې ټوټل اماؤنټ، صحیح شوه؟ دغه نه وروسته اوکے باندې کلک کوم. اوس وګورئ، دا د آیټم لیست صفحه ما بنده کړه، دلته زه راځم هغه آیټم چې ما په نوم د ټوټل اماؤنټ انتخاب کړی، چې کله زه دا انتخاب کوم، دا اټومیټیکلی ټول ماته دا آیټمونه د هغې هغه اماؤنټ څخه جمع کوي. راته ګورو په دې کلک وکړئ، چې کله م کلک وکړو 5000، 3000، 8000 مکمل ماته دا څه کړل دی ټوټل، که سب ټوټل راته ویستو. اوس که پرنټ پریو ته لاړ شي، پرنټ پریو کې موږ ته ښیي، داسې نه دی چې هلته نه ښیي، نه، دلته موږ ته ښیي دا وګورئ سب ټوټل دې د څومره دی، 8000 افغانۍ دی، او دلته لاندې هم موږ ته ښیي. نو دا سب ټوټل چې دی موږ دې دپاره استعمالو. په همدې شکل موږ سره په آیټم لیست کې بل کمانډ دی، رایټ کلک کوم، زه راځم نیو ته، بل څه کمانډ دی، بل موږ سره په نوم د ډس ګروپ یادیږي، ګروپ موږ څه دپاره استعمالو. ګورئ، که ستاسو په یاد وي، موږ چې کله سروس آیټم جوړوله، موږ سره یو سروس آیټم موږ جوړ کړو په نوم د کویک بوکس ډیسکټاپ ټرننګ، بل هم جوړ کړو په نوم د کویک بوکس آنلاین ټرننګ، صحیح ده؟ خو بعضې اوقات کې داسې کیږي چې یو کس راځي وایي چې استاد یا وروره، زه غواړم د کویک بوکس آنلاین او کویک بوکس ډیسکټاپ دا ټرننګ یو ځای واخلم، آفیس یو ځای تاسو ته درکړم، صحیح ده؟ یا په همدې شکل باندې مثلا زه یو بل سرویس لرم، په هغه کې لس قلمه آیټم دی ما سره. اوس که چیرې یو کس راځي مثلا ماته وایي چې دغه لس قلمه یو ځای زه غواړم چې مثلا پیمنټ تاسو ته وکړم، صحیح ده؟ نو دا چې زه دا جدا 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 لس تنه انتخابوم، دی کې زما ډېر زیات وخت ضایع، زه څه کوم، دوی یو ګروپ جوړوم. بعضې وخت کې تاسو په یاد دي، بعضې ځایونو کې یو پیکیج اعلانېږي، که نه پیکیج کې شپږو پروګرامه یو ځای. نو که چیرې تاسو غواړئ دغسې یو سرویس آیټم یا آیټم لیست یا انوینټری پارټ، دا تاسو یو ګروپ جوړ کړئ، چې یو کس راځي ماته وایي چې وروره ماته دغه مکمل ګروپ پکار دی، چې زه هغه یو ګروپ انتخاب کوم، هغه آیټمونه خپل اټومیټیکلی ټول لیست شي پکې، چې زمونږ وخت ضایع نه شي. دې دپاره موږ څه کوو په آیټم لیست کې، دلته موږ ګروپ انتخاب، زه دلته راغلم ګروپ انتخاب کو، ګروپ ته نوم څه ورکوم، زه لیکم چې فاینانشل، یا لیکم چې اکاؤنٹنگ کلاسز، صحیح شو، اکاؤنٹنگ کلاسز دا مې یو نوم ورته ورکو. او ډسکرپشن کې زه لیکم چې دس کورس انکلوډ، لیکم چې چی شي، کویک بوکس ډیسکټاپ، کویک بوکس، یو ډسکرپشن غوښتل لیکم، کویک بوکس وبخې، کویک بوکس آنلاین، او په همدې شکل ایکسل فاینانشیل اکاؤنٹنگ دا مې ورته ولیکو. اوس دلته زه راځم لاندې خپل هغه آیټمونه پکې انتخابوم، دلته راغلم دې کې کوم آیټمونه انکلوډ دي، کویک بوکس ډیسکټاپ ټرننګ ماته پکار دی، اس کې کویک بوکس آنلاین پکار دی، او په همدې شکل ایکسل فاینانشیل اکاؤنٹنگ ماته پکار دی. که چیرې تاسو دا نمونه کم انتخاب کوي، نو په هماغه اندازه چې دا زیات انتخابوي، تاسو ته هغه قیمتونه هلته زیات راځي. په هماغه اندازه چې تاسو دلته کم انتخابوي، قیمتونه هلته تاسو ته کم راځي. یعنې چې کوم پروګرام تا انتخاب کړه، قیمت مې هلته اټکیږي ټوټل قیمت کې. دغه نه وروسته اوکے کلک کوم. اوکے مې چې کله کلک وکړو، دا ټول اگنور کوم، راځم چیرته کسٹمرس ته راځم، کسٹمرس مینو ته، بیا کریټ انوایس باندې کلک کوم. دلته څه کوم، د کسٹمر نوم مې واغسته،
دلته اوس زه دغه مشتری نوم انتخابوم، ما سره یو مشتری دی په نوم د ای بی سی، او دغه نه وروسته راځم آیټم کوډ کې. زه فقط هغه ګروپ آیټم انتخابوم چې کوم ګروپ آیټم ما مخکې جوړ کړو. دغه نوم چې شو په نوم د اکاونټنګ کلاسز ما یو ګروپ جوړ کړو. چې کله زه دا انتخاب کوم، تاسو وګورئ انتخاب نه وروسته مکمل هغه آیټمونه چې درې څلور آیټم هر سوچې دي هغه ټول دلته اټومیټیکلی خپله راځي. دا اوس وګورئ هغه آیټمونه دلته اټومیټیکلی راغلو. دې کې ما سره کوم کلک آیټمونه دي، کویک بکس ټو سټاپ رننګ دی، آنلاین دی، فاینانشیل اکاؤنټنګ دی، او دغه مکمل معلومات دلته ما سره اټ کړي. دا ګوري تاسو کم شیان چې ما په هغه کې اچولي، او ټوټل قیمت ما ته ښیي چې ټوټل قیمت د څومره کېږي؟ 10,000 افغانۍ کېږي. نو دې دپاره موږ ګروپ استعمالوو چې که چیرې تاسو وغواړئ چې ستاسو وخت ضایع نه شي او د وخت د ضیا څخه جلوګیري وشي، نو تاسو کولی شئ چې ګروپ انتخاب کړئ. بل دغه نه وروسته موږ سره چې دی په نیو آیټم کې موږ سره پیمنټ دی، ډسکاونټ دی. ډسکاونټ هم یو ډیره مهمه موضوع ده. کله کله کیږي چې موږ خپل مشتریانو ته ډسکاونټ ورکړو. مثلا ډیر ښه مشتریان یا هغه مشتریان چې ډیر زیات موږ نه خریداري کوي، هغه ته موږ کله کله 15% مثلا ډسکاونټ ورکړو. دا ډسکاونټ موږ لکه د هغه غونې کولی شو، د سب اوبخې د چارجز غونې کولی شو چې هم په اساس د اماؤنټ دا جوړ کړو، هم په اساس د فیصدي جوړ کړو. دلته مثلا زه وایم چې ما ته مثلا رئیس دغه وویل شرکت چې وروره کم ټاپ مشتریان چې دي زمونږه، کوشش وکړه هغه ته 15% ډسکاونټ په نظر کې ونیسي. نو چې کله 15% شو، بیا به فیصدي علامه ور سره اضافه کوي. خو دلته تاسو نوم ورته انتخاب کړئ. مثلا زه لیکم چې 5% ډسکاونټ به ولیکه. صحیح شوه چې دا ولیکه، دلته به تاسو هغه فیصدي هم ذکر کوي، او که چیرې اماؤنټ هم ذکر کوو، بیا به دلته اماؤنټ تاسو ذکر کوئ. او دلته هم څه ډسکرپشن کې کسلی کې ولیکي کنه لیکي، هیڅ مهمه نه ده. ګورې موږ سره دوه قسمه ډسکاونټ دی، یو ډسکاونټ الاوډ دی، یو ډسکاونټ ریسیو دی. کله چې وینډر موږ ته ډسکاونټ راکوي، دې ته ډسکاونټ ریسیو ویل کیږي. او چې کله موږ خپل مشتری ته کسٹمر ته ډسکاونټ ورکو، دې ته ډسکاونټ الاوډ ویل کیږي. دا اوس چون ډسکاونټ دی، دلته باید موږ سره یو اکاؤنٹ اوسي په نوم د ډسکاونټ الاوډ. نو ګورې موږ سره په نوم د ډسکاونټ الاوډ کوم اکاؤنٹ شته نشته دی. څه کوم نیو ته راځمه، نیو ته چې راغلی دلته به ولیکي چې په نوم د اکاؤنٹ چې زه جوړوم په نوم د ډسکاونټ الاوډ جوړوم. یو بله مهمه خبره دا ده، ګوره چې ډسکاونټ کسٹمر د اکاؤنٹ ټایپ به تاسو انکم اخلي. کویک بکس اټومیټیکلی وګورئ تاسو انکم انتخاب کړ. دا هم په یادی چې په کویک بکس کې چې کله تاسو د مشتری لپاره د ډسکاونټ الاوډ په نامه باندې اکاؤنټ جوړوئ، دغه ټایپ به تاسو انکم انتخابوئ. صحیح شوه. دغه نه وروسته زه سیو ان کلوز باندې کلک کوم. چې کله م سیو ان کلوز باندې کلک کوم، او بیا اوکے کلک کوم. نو اوس وګورئ زه راځم څه کوم. دلته کسٹمرس ته راغلم، کریئټ نیو انوایس ته دلته چې راغلم، زه یو مشتری انتخابوم په نوم د ای بی سی. دته مثلا ما چې خرڅ کړم په دې باندې، مثلا دته پر زه انوایس جوړوم د کویک بکس ریسټارټ رننګ چې 5,000 روپۍ قیمت دی. دا صحیح ده، 5,000 د قیمت دی. د دې تر څنګ چې دا ما انتخاب غواړم، دته 15% ډسکاونټ ورکوم. نو هغه 5% ډسکاونټ چې ما جوړ کړو، هغه مرته انتخابوم. اوس وګورئ د څه خبره، 15% اماؤنټ کم شي، ما ته وګورئ د 5,000 روپۍ دي، او 15% چې کم شي 250 روپۍ کېږي. دلته ما ته ښیي چې ټوټل اماؤنټ پیبل څومره دی، 4,750. هغه 15% چې څه کړي دي، کم کړي دي. نو ډسکاونټ موږ دې دپاره استعمالوو. مخکې مې درته وویل چې ډسکاونټ موږ د اماؤنټ په اساس هم لیکلی شو، او د هغه په اساس باندې د فیصدي په اساس هم لیکلی شو. د اماؤنټ په اساس څنګه موږ دا استعمالوو، زه دا کلیئر کوم. دا زه کلوز کوم دا ونډو. بیا راځم دلته، غواړم چې ډسکاونټ جوړ کړم د اماؤنټ په اساس باندې. رایټ کلک مې کو، نیو مې انتخاب کړو. نیو مې چې انتخاب کړو، دلته راځم دا ځل ډسکاونټ جوړوم. لیکم مثلا 1,500 AFN ډسکاونټ. دا مې ولیکو. مثلا د پروژې رئیس مونږ ته وویل، یا د شرکت رئیس مونږ ته وویل چې کم مشتریان زمونږ د 5,000 روپۍ نه زیات مونږ څخه خریداري کوي، هغه ته 15% اوبخې 1,500 روپۍ ډسکاونټ ورکوئ، د ټیکسي کرا یا نور جیب خرڅي دا شیان. نو دلته مې 1,500 افغانۍ ډسکاونټ مې ورته ولیکو. دلته زه کولی شم دا ځل د فیصدي په اساس باندې تنه اماؤنټ ولیکم، پرسنټیج نه لیکم، او دیز کې بیا هم څه کوم، هماغه ډسکاونټ الاوډ انتخابوم. ځکه چې د کال یا د میاشتې په آخر کې که چیرې رئیس یا د اونر د بزنس ما څخه وغواړي چې ته موږ ته معلوم کړه چې دې کال کې یا دې روبه کې یا دې میاشت کې موږ څومره ډسکاونټ خپل مشتریانو ته ورکړی دی،
نو هغه به موږ د دې اکاونټ په واسطه باندې کولی شو. دا مې کلیک کړو، دغه نه وروسته اوکې مې کلیک کړو. اوس زه بیا راځم کسټمرس ته کریډیټ انوایس باندې کلیک کوم، دلته هغه مشتری انتخابوم، او کله چې اوس آیټم کوټ ته راشم یو آیټم انتخاب کړم. مثال په طور باندې ما انتخاب کړ کویک بوکس سټارټ رننګ 5000 افغانۍ دی، خو چې کله زه دغه 1500 روپۍ ډسکاونټ افغانۍ ډسکاونټ انتخاب کوم، اټومیټیکلی په ځای د پرسنټیج 1500 افغانۍ دی څخه کمیږي. نو دا به څو شي؟ 1500 روپۍ به شي. 1500 کمی شي، 1500 روپۍ کېږي. نو په دې شکل تاسو کولی شئ انوایس کې مشتری دپاره ډسکاونټ تاسو امپلیمنټ کړئ، که هغه د اماؤنټ په اساس وي او که د پرسنټیج په اساس باندې. دا بیا کلیئر کړو، بل رایټ کلیک کوم، راځم نیو ته. دغه نه لاندې موږ سره چی دی؟ پیمنټ دی. پیمنټ هم ډیره مهمه موضوع ده. کله کله کیږي چې مثلا ګوره، انوایس موږ هغه وخت جوړو چې کله موږ څخه مشتری په قرض شي وړي. صحیح ده، کله چې مشتری په قرض موږ څخه سوړي، هلته موږ انوایس جوړو. او کم اماؤنټ چې موږ په انوایس کې ذکر کوو، زموږ او ستاسو دپاره چې موږ اونر یا د بزنس، زموږ د اونر آف د بزنس استو، موږ دپاره اکاؤنټ ریسیویبل دی، کرنټ ایسټ دی. او زموږ د مشتری دپاره اکاؤنټ پیبل دی، کرنټ لایبلټی ده. نو بعضې وخت داسې کیږي چې مشتری موږ ته د 15000 یا 20000 یا 10000 افغانۍ په چې کله انوایس جوړو، په هغه کې یو څه اماؤنټ موږ ته راکړي. صحیح شوه، 1000 روپۍ، 2000، 3000 پیمنټ کوي، نقد کیش پیمنټ کوي. د دې تر څنګ چې مثلا په قرض باندې وسایل وړي، 1000 روپۍ راکړي همداسې مثلا اډوانس کې، که نه نو هغه به تاسو د دغه آیټم په واسطه باندې چې په نوم د پیمنټ یادیږي تاسو کلیئر کوئ. نو زما هلته راغلم، پیمنټ باندې مې کلیک وکړو، دلته نوم ورته ورکوم، اډوانس پیمنټ مې ورته نوم ورته ورکړه. هر نوم چې تاسو ورکوئ، اډوانس کیش پیډ لیکئ، هر څه چې کوئ. مثلا زه راځم اډوانس لیکم چې کیش پیډ، دا مې ورته انتخاب کړو، مشکل نشته. دی صحیح شوه، دا مې ورته انتخاب کړو. ډسکرپشن کې ولیکئ هر څه چې لیکئ. بل دلته موږ سره نور کمانډونه هم شته چې تاسو دغه اډوانس کیش پیډ چې انتخابوئ، صحیح شوه، دا آیټم چې جوړوئ د کیش د اماؤنټ لپاره جوړوئ، د چک اماؤنټ لپاره جوړوئ، د چیش ضرورت د کیش اماؤنټ لپاره جوړوم، صحیح شوه. کله چې موږ د مشتری باندې چیش خرڅ کړو او پیسې ترې واخلو، دا پیسې په کویک بوکس کې اټومیټیکلی زی یو اکاؤنټ موږ سره په چارټ آف اکاؤنټ کې په نوم د ان ډیپازیټډ فنډ هلته زی، هلته جمع کیږي. چې وروسته بیا دا موږ له خیره وي چې کله مشتری ته موږ انوایس جوړ کړو، ریسیف پیمنټ وکړو، دا پیسې مستقیم چیرته زی؟ ان ډیپازیټډ فنډ ته زی، چې هغه بیا موږ وروسته د بینک مینو د تاریخ نه کولی شو میک ډیپازیټ کړو هغه پیسې. نو که چیرې ته وایي چې نه، دا پیسې دې ان ډیپازیټ فنډ ته نه ځي، کولی شي دې ځینې یو اکاؤنټ ته انتخاب کړي چې دا پیسې دې مستقیم لاړ شي کوم اکاؤنټ ته، ای آی بی ته دې لاړ شي، پی ټی کیش ته دې لاړ شي، پی ټی کیش یو ایس ڈی ته دې لاړ شي، هر اکاؤنټ چې تاسو ورته انتخابوي. زه ورته وایم چې نه، دا دې لاړ شي ان ډیپازیټ فنډ ته، لکه د نورمال په شکل باندې. دغه نه وروسته ما اوکے باندې کلیک وکړو. اوس ګورئ، زه راځم دلته کسټمر مینو ته، راځم کریئټ انوایس مې کلیک کړو. غواړم دغه مشتری ته یو انوایس جوړ کړم. آیټم کوډ کې ورته انتخاب کړو چې د دپاره مونږه کویک بوکس ډیسکټاپ رننګ پرووایډ کړو، یا مې ورته وویل چې د دپاره مونږ پرپوزل ولیکو. صحیح شوه، د پرپوزل یو انوایس جوړوم ورته. ښه، کوانټیټي کې مې یو انتخاب کړو، سایټ مایټ مې هیڅ شی ورته انتخاب نه کړ، نشته سایټ مې انیبل کړی دی، خو تر اوسه مې جوړ کړی نه دی. دغه نه لاندې دلته راځم، د مثال په طور باندې 1000 روپۍ ماته اډوانس راک، ماته ویل ته داسې چلو که موږ ته پرپوزل جوړ کا، خو دا 1000 روپۍ بیانه د سره واخله، داسې نه شي چې تاسو وایي چې والا دا موږ ته آرډر راکړو او سړی لاړو ورک شو. نو 1000 روپۍ موږ ته دا اډوانس راکوي. دلته زه راځم په خاطر د دې چې دا کلیئر شي چې آینده کې دا ماته پیمنټ کوي، څومره پیمنټ باید ماته وکړي. اوس دلته وګورئ، بیلنس ډو څومره دی؟ 10000 افغانۍ دی. کله چې زه دلته راشم، هغه آیټم ورته انتخاب کوم په نوم د اډوانس کیش پیډ چې وو، او دلته هغه کیش اماؤنټ ورته ولیکم. ګورې اماؤنټ څومره ماته راکړه، زه ورته وایم چې 1000 افغانۍ ماته اډوانس کیش پیډ وکړو. نو ستاسو وګورئ، وبخئ، لس دلته ما 1000 غم دي، 1000 دادن صفر کیږي، زه ورته وایم چې 1500 روپۍ ماته اډوانس کیش پیډ وکړو. صحیح شوه، نو تاسو وګورئ، د 1000 نه چې 1500 لاړ شي، څو پاتې کیږي؟ 1500 افغانۍ پاتې کیږي. ما فکر کړو دا 1000 روپۍ دي، دا 1000 روپۍ وي. 1000 نه چې 1500 لاړ شي، څو پاتې کیږي؟ 1500. نو کله چې زه سیف ان کلوز باندې کلیک وکړم، دلته د دې مشتری په بیلنس کې به 1500 افغانۍ پاتې کیږي، او هغه 1500 افغانۍ موږ تاسو لپاره اکاؤنټ ریسیویبل او د مشتری لپاره اکاؤنټ پیبل. صحیح شوه، نو زه دا کلیئر کوم. نو اډوانس کیش پیمنټ چې تاسو ته څوک کوي، هغه به تاسو په دغه شکل باندې کلیئر کوئ په انوایس کې.
دا مې کلیئر کړو، دلته راغلم دا صفحه مې بېرته بنده کړه. بل دغه نه لاندې مونږ سره په نیو آیټم ونډو کې مونږ سره چی دی سیل ټاکس دی. سیل ټاکس ګورئ، کله چې مونږ څه شی خرڅوو په مشتری باندې طبعا په هغه باندې مونږ ټاکس هم چارج کوو. په افغانستان کې 40% ټاکس چې کله مونږ مشتری ته مثلا څه خرڅوو په هغه باندې 40% ټاکس هم چارج کیږي. صحیح ده، هغه 40% ټاکس چې دی بیا دولت ته ورکول کیږي. نو که چیرې تاسو سنگل سیل ټاکس جوړوئ په کویک بوکس کې، نو دا کمانډ به ورته انتخاب کړئ. که چیرې تاسو ګروپ سیل ټاکس جوړوئ، دا به انتخاب کړئ. د مثال په طور باندې زه یو دوه دانې سنگل سیل ټاکس جوړوم، صحیح شو، راغلم دلته سنگل سیل ټاکس مې انتخاب کړو، نوم ورته ورکوم، لیکم چې سیلس ټاکس مې نوم ورته ورکو، صحیح شوه. او کولی شم پرسنټیج کې ذکر کوئ، پرسنټیج هم ورته ذکر کړئ، مشکل نشته. لیکم چې 4% سیل ټاکس، دا مې ورته ولیکو. ڈسکرپشن کې همدغه شی کاپی کوم، همدل ته پیسټ کوم، صحیح شوه، دلته مې پیسټ کو، ځکه دا نوم دی چې بیا مونږ تالته معلومات کیږي. دا نوم شو، دا ڈسکرپشن شو. دلته به تاسو هماغه فیصدی چې تاسو بره لیکل هغه به ذکر کوئ. فور مې ورته ولیکو، پرسنټیج سره خپل راځي. ښه، دا سیل ټاکس چې مونږ اخلو چا ته ورکوو؟ دا دولت ته ورکوو، سیل ټاکس ایجنسۍ ته ورکوو، صحیح شوه. نو دلته به تاسو سره یو وینډر وي په نوم د سیل ټاکس ډپارټمنټ یا سیل ټاکس ایجنسۍ، چې هغه په حقیقت کې دولت دی. نو که چیرې اوس انتخاب کې که نه ایډ نیو ته لاړ شئ، زه څه کوم دلته راځم، لیکم چې سیلس ټاکس سیل ټاکس ډپارټمنټ پورته ولیکو، صحیح شوه، ډپارټمنټ مې تولیک، یا داسې هم کولی شي ورته ولیکي چې ګورمنټ سیلس ټاکس ډپارټمنټ، دا مې ورته ولیکو. نور معلومات نه لیکم، فقط اوکے کلک کوم. ما سره یو وینډر جوړ شو په نوم د ګورمنټ سیل ټاکس ډپارټمنټ، او دا کم ټاکسز د مشتریانو څخه جمع کوم هغه به دې ته ورکوم، ځکه چې دا سیل ټاکس دی، دا په نوم د سیل ټاکس پیبل یادیږي، لایبلټی یادیږي، او دا مونږه باید پی کو دولت ته، کم ادارې ته، دغه ادارې ته. دغه نرسته اوکے باندې مې کلک وکړه. تاسو وګورئ، ما سره 4% سیل ټاکس دلته راغی. دا کله مونږ استعمالو؟ کله چې مونږ انوایس جوړو مشتری ته. ګورئ، زما دغه مشتری دی، دې دپاره ما یو هغه جوړ کړو، مثلا پروپوزل آیټنګ آیټم ورته انتخاب کو. اوس دلته ما نه پوښتنه کوي چې دا ټاکسیبل دی که نه دی. چې کله تاسو ټاکسیبل واغستو، دلته هغه ټاکس نیم به ورته انتخابوي چې مونږ جوړ کړو. 100% ټاکس پې چارج کوي، 4% 4% هم چې واغست، ما ته وایي 40% د دې 1000 روپۍ چې دی 40 روپۍ کیږي. دې کس نه تاسو 1040 روپۍ واخلئ. دغه 40 روپۍ بیا اټومیټیکلی کله چې تاسو سیل ټاکس جوړوئ، په چارټ آف اکاؤنټس کې مونږ سره یو اکاؤنټ جوړیږي په نوم د سیل ټاکس پیبل، دلته مونږ سره جمع کیږي هغه 1000 روپۍ. او چې دلته کله جمع شوې، بیا هغه مونږ د کال په آخر کې یا د میاشت په آخر کې یا د روبې په آخر کې مونږ دولت ته پې کوو، دا به کلیئر کوو، او دولت مونږ ته یو بل راکوي بیا. نو دا م چې کله واخسه، ګور د مثال په طرزه دغه یو هغه سیف کوم، صحیح شوه. دا مې سیو ان کلوز باندې کلیک وکړو، یس مې ورته انتخاب کړو، صحیح شوه. دا سیو ان کلوز کلیک کړو. نو تاسو اوس دلته راشئ، زه راځم چیرته، چارټ آف اکاؤنٹ راځم، دیسې کې وګورئ سیل ټاکس پی بل کې 100 روپۍ راغلي، 40 روپۍ راغلي. دا 40 روپۍ به زه دولت ته ورکوم. دا بیا د کم ځینه پی کیږي. دلته مونږ سره په وینډر مینو کې یو کمانډ په نوم سیل ټاکس، دلته وګورئ پی سیل ټاکس ته کله تاسو راشي، هماغه اماؤنټ تاسو ته ښیي. زه ورته یم چې داسې چلو کا، ما ته ټول د دغه تاریخ نه واخله، دغه تاریخ نه واخله، تر مثلا دغه د نن تاریخ ډسمبر 2021 نه تر دغه تاریخ پورې ما ته معلوم کړه چې څومره سیل ټاکس ما باندې پاتې دی. ما ته وایي تا باندې 40% سیل ټاکس، ګورمنټ سیل ټاکس پاتې دی چې 40% کیږي، 40 روپۍ کیږي. دا به تاسو څه کوئ؟ پی کوئ، دا به تاسو دولت ته پی کوئ. دا دلته مونږ ته ښیي. دا بیا وروسته خبرې دي، انشاءالله مونږ به په تفصیل سره وایو. نو زه څه کوم، دا بیرته کلوز کوم، راځم دلته رایټ کلک کوم، بیا راځم نیو ته. نیو ته چې راغلم، بیا یو بل سنگل سیل ټاکس جوړوم. دلته راغلم، سیل ټاکس باندې مې کلک وکړو، دلته راځم لیکم. مثلا افغانستان کې خو مختلف قسمه ټاکسونه دي، خو زه دلته سټیټ ټاکس په نوم باندې یو بل سنگل سیل ټاکس جوړوم. سټیټ ټاکس په نامه باندې یو بل آیټم مې جوړ کړو، صحیح شوه. او دې ته ورکوم 2% سټیټ ټاکس، صحیح شوه. او همدغه نوم اخلم، کاپی کوم، دلته پیسټ کوم، وبخې دلته مې پیسټ کړو، او دې ځکه هم 2% لیکم، او دې ځکه څه کوم، هماغه ګورمنټ سیل ټاکس ډپارټمنټ اخلم. بیرون د افغانستان نه مثلا که تاسو په امریکا کې ژوند کوئ، هلته سټیټ ټاکس شته دی، پکې په همدې سیل ټاکس شته دی، پکې نور مختلف قسم ټاکسونه دي. نو ما یو بل سنگل سیل ټاکس جوړ کړو، اوکے مې کلک کړه. تاسو وګورئ، ما سره دوه قسمه سیل ټاکس جوړ شوی، یو 2% سټیټ ټاکس دی، بل مونږ سره 4% سیل ټاکس دی. اوس که چیرې تاسو وایئ چې
بعض داسې مشتریان دي چې په هغه واجد شرایط ام سټیټ ټاکس دي ام سیل ټاکس دي، نو جدا جدا مونږ نشو کولای چې مثلا دوه یو دام انتخاب کو دام انتخاب کو جدا جدا. یو مشتری ته مونږ کولای شو همزمان یو سنگل ټاکس انتخاب کو، ته دوه دانې سنگل ټاکس نشي انتخابولی. کولای شو چې ګروپ ټاکس جوړ کو او په ګروپ ټاکس کې دا دواړه اډ کو سنگل ورته انتخاب کو. نو اوس که مونږ وغواړو چې ګروپ سل ټاکس جوړ کو، رایټ کلک کو، دلته راځو نیو ته، نیو ته چې راغلو دیسې کې زه سل ټاکس ګروپ انتخابوم، نوم ورته ورکوم چې ټوټل ټاکس. صحیح شو، ټوټل ټاکس مې ته نوم ورکو. صحیح شو، دلته لیکلی شي تاسو شپږ فیصد هم ورسره ذکر کوي، سکس پرسنټ ټوټل ټاکس. او دغه نه لاندې دلته سره اعظم تاسو به هغه ټاکس آیټم یو سنگل سنگل ټاکس مونږ جوړ کړو هغه به انتخاب. دلته یو ټو پرسنټ دی او بل فور پرسنټ دی. دغه نه وروسته څه کوم، زه فقط اوکے کلک کوم. اوس کله چې زه انوایس جوړوم، راځم کریټ انوایس ته، مشتری نوم انتخاب کو، د مثال په طور باندې آیټم کوډ کې مې آیټم ورته انتخاب کو، دا شو مثلا. اوس که چیرې زه دلته راشم ټاکسیبل مې انتخاب کو، دلته زه راشم ګورم ما سره هغه سنگل ټاکس هم شته دی او ګروپ ټاکس هم شته دی. که چیرې دا واجد شرایط هغه شپږ فیصد ټاکس ته اوسي، نو مونږ سنگل ټاکس کې نشو انتخابولی. بیا صحیح شوه، څه کو دلته راځو هغه ګروپ ټاکس انتخابو. هغه ګروپ ټاکس په داسې کې تطبیق کیږي، ما ته وایي د ده هغه اماؤنټ پیبل اصلي چې دی څومره دی، ډو اماؤنټ چې دی پنځه زره دی. خو که چیرې شپږ فیصد ټاکس هم په چارج کوي درې سوه روپۍ د دې کیږي، نو ټوټل پنځه زره درې سوه روپۍ باید تاسو دنه واخلئ. نو دا دوستانو مونږ سره د آیټم لیست مکمل کمانډونه چې تاسو ته ما تشریح کړو. که بیا هم تاسو کوم سوال لرئ یا کوم ځای مانا پاتې شوی، تاسو کولی شئ د په فیسبوک کې د همدې ویډیو لاندې دلته په کومنټ کې هغه سوال ما سره شریک کړئ، یا واټساپ د طریق نه ما سره خپل نظر سوال شریک کړئ. که چیرې زما ویډیو خوښ شوی اوسئ، دې ویډیو ته به لایک ورکړئ، او په همدې شکل که چیرې زما چینل هم سبسکرایب کړی نه وي نو مهرباني وکړئ زما چینل سبسکرایب کړئ، ترڅو په آینده کې چې نورې ویډیوګانې زه اپلوډ کوم تاسو ته نوټیفیکیشن راشي.